حاجی صاحب کہ تاسو خپل خبري وکړلې دای مو مشوران دي او کله هم څه مشر سړی د دکانو مندي کې او د علاقې نو مندي کې او هغه د علاقې بهتري ته پاره وي هغه مشر به کومیابي هم مندي مو هم د حاجی صاحب خبرې په طبیعت کې درغلی وو وہ تو سر ٹولتا تھا ہمیشہ دوپہر سکون سڑک پہنچی پہ آگے دوپہر خالق دعا نظر لے رہی جیسے خالق گیس آگا خن نظر ہوا لے رہی جیسے خالق گیس آگا خن نظر ہوا نہ لے رہی وہ سکون سڑک پہ سیدھے لے بیا داغ حکومت سلیبی اور داغ حکومت جذبائی آگا تا ٹیس رسوال دا خن دی ہر خال چچے تا ہم جوان کے التا دعا سسٹم ہے یو نظامی یو عوامی نظام ہمیشہ دوپہر دیتے ہی سگا بلنس تھی اگا دلی نو دیو سسٹم سیتی اگا طول کی پار نہ کی کتے کلا نظام پہ طول کی پار شروع کی پہ بیلنس کی پار شروع کی انصافی شروع کی نہ انصافی شروع کی اخ پر توجہ دخ پر توجہ کاما اخ سرا خ دخ سرا خ نہ اخ تا توجہ لگا دخ تا کاما نبی ادی تے لے شی نظام نہیں لے شی بیا دی تی نظام دی کوان دو پر عوام رو پسی کی او بیا دغه نظام ټی کوند پر عوام برور ته راوځي احتجاج ته بیا راوځي جین ته بیا راوځي هر قربانی ته راوځي خدا دې یو سړی خبره بنوي دا به دې وی تابې او دې کوم خبره بنوي امن ته چوپري هم د کور می خراب شوړې همیشه د پر د ډی سی ای سی او د پولیټیکل د کرسی نه خرابېږي کایو کاس د امن د پر یو د امن د پر خطر جوړېږي نه د امن د پر د مو څومره علاقہ لنګ کړل خود ادخل نوان سا تلشیر زی نوان سا تر مسوزی نوان سا تم کلی پر اکول خلق بی کورا شو چش دو پارا امن دو پارا چز امن رو وارو زی دلتا دشت گردی خدو باو دلتا زی امن رو وارو آره کام با روت مو برداش کو و دل مو برداش کرو متسیرین کرو دل مو برداش کرو بی زیتی مو برداش کرو او غربات مو برداش کرو دا غلطی اوام کولا تو حکمات والی چز امن رو وارو تو بیا د حکومت په جامع کې نه نه یو افسار غلطی کوي چې د حکومت په جامع کې یو نه نه یو کاس بلنس نشي ساتلای چې د حکومت په کرسی کې نو سړی هغه د کور می امن خرابوي کغه ڈی سی وی کغه ای سی وی کغه ایجنسی پلاننګ آفیسر کغه ایس ڈی وی لکه څومره امن اختم کې خراب نن دغه یو ای ڈی پی نه د کور می څومره حالات خرابېږي دا زده یو کوم خبره نه کوم چې دا به یو کوم متفقه تور باندې پیښوالا کړي چې سنټر کوم ته به سکیم نه ورکوم دا دی وی د پر کې خبره نه دی چې یو پر کا به تی پوت به کړي چې مو سنټر کوم ته سکیم نه نه ورکوم دا غلطی د څو افسرانو به وي دا غلطی د څو ډیپارټمنټ وي او څه کله حکومت کې او ډیپارټمنټ کې غلطی وي دې غلطی چې د کول هم د حکومت ذمہ داری جوړیږي کاغه نوټ بریګیډیر صاحب دی کاغا نوز کمانڈین صاحب دے کاغا نون ڈی سی صاحب دے والی تا وانتا تکلیف اور کہ والی داجی صاحب وہ تو روڈو نتا رو بسے تو تم را غلطی دی تو اتاری چی ساغا یو بل رانگ خلی ساغا دو کور می آمان خری پئی نو بابی آدو مدا مطلی با دے تو پا کور بھی کہ تم را ہم پی تین گریڈ اپ ساران دی پندر گریڈ اپ پوزی کم اپ ساران دی کاغا شیا دی کاغا سنی دی ساغا دو مو دا آمان خری پئی داغه پس کیمونه څنګه د ترکینه ما ور کوي د مو خالق او د مو خالق کو کی ته پرتی جوړي اپر تر پری جوړي په دې کې سیکټریان خال په خبرې رتی نه د حکومت دی مورید چې داغه خالق دی جنتی له وباسي حکومت د دوی لا کې کی نه ګرځي دې دې دوی لا کا نه دی لیدلې ام ان ای دوی لا کا نه دی لیدلې ای سی جنتی پلانینګ افیسر دوس نه وره غلا دی ای دوی لا کا نه دی لیدلې ندی وجنا غتا اغه علاقہ محسوس علی دل شي تو کوم کی اغه جوان کوي نتاجی ته کومي خبر دي تا وکي منګارو هر مشه د پاره اختلافات نه چنا جوړيږي داجی ته په څان کې به اول زيم بیا به د موروري بیا به د مو کوشش د مو سره دا ته هم وي هر وا خبره چې د مو دي لکه او د خلکو وي او تاسو ته اګو ده فکر تیس طریق تم رحم دوانوں دیا گا ہم روشو یو اٹھولا نا دی پپیر کہیں گی تو اسے ہم روشو بنیادی یو ضرورات نا لرے پی علاقے کی دا دی ڈی پی خبر آنا دے آجی خبر آتا گا تو موبیل سگنل نا لرے ٹیلی پون نا لرے تو تا پاتشتا تم کانی آنو بلے دی مسافرانو دوم را خبر کر چنا ناغو کی دی بدیانو تا نیز گیر شوی دی صرف چی شواجی را
خپل کلو والا سره خبرې نشي کولای. ته تعلیم لارې ټول شرده کې یو های سکول نه لارې. په ټول مسجد کې تو دا یو سکول دی. ته صحت لارې په ټول سنټرل کلو په ټول علي شرده کې یو اتم په سکول لارې یو ابي چول لارې. ته روډ لارې ته کومې سهولات لارې. خدای سره دا واجه دي چې موت او سپې د خلکو قدر نه دي کړای. موت او سپې علاقې ته علاقې نه لري. ته کوم بوتي بس دا خبره دې صدا ځان ته لګیا دي. خدای دی وکی تا غد دول تا لگه خطه علاقه تا خگاته رو دی ندا جیس حکوم خبر رو کارا دا این بوتو سا حق دی او پا دی که دار یا دی بیری خبر رو دیشتا دی که دی شپی یا دی جیل خبر رو دیشتا دی کم دا که هم تر مومه تلی بابی آقا حق وی حکمات بکینی و دا جیس حب سارا پا دنگ مزل کی جوان سارا پا دا جیس حب سان کی بی امو بی این چلا دا جیس حب دا میشم تو کمی علاقه دو پارا دی دیکھیں وہ برپور تھا ان کا تو سلام امید ہے تو تو سب ہم مودا مشوران نمائی سے نہ کہو ان شاء اللہ وہ امید ہے تو سب نہ کہو انشاءاللہ انشاءاللہ اوکے ہاں دے رحمت دے تو مجھ پر دے